اسلام علیکم ګران مسافر زه اسمانه پړم بزن تاسو شاسو مو ده پاره ډیر افامینا او ډیر افالوس تاسو مسافر ده پاره دوبۍ ته نه روانه یم یعنی الیم شارجا ابو دابی او دوبۍ اے پام کوي چې هیر مینا اسلام علیکم زم سحر خان او یو زل بیا ډیر مده پس دوبۍ ته تاسو ده پاره شو تر روانه او رشتہ زمون د شونم کما تاسو ته وانه غسته زمون د شونم دې نوې کال دې مبارک شه ډیر ضرب ملاوي ان شاء الله السلام علیکم زما مسافرونو نوې کال مبارک شه تاسو څنګه ښه شوګر الحمدلله مونږ هم ښه یو او شوګر دې تاسو هم ښه د نوې کال په سلسله کې مستعد د پاره یو ډېر ښه ستاره مېرمن ستاسو پروګرام راځي چې نوم دې اتاند مسافر نوې کال مبارک شه السلام علیکم پښتنو ورونو نوې کال مبارک شه ستاسو زمام او د ټولې دنیا پهلا شو په 6 تاریخ په شپږم تاریخ په دوبۍ کې په انجن هال کې او دویم شو په ابو دوبۍ کې په 7 تاریخ 13 او 14 په عالم او په شارجه کې او په دې شو کې به شرکت ستاسو خواږه فنکاران دي سحر ملک سحر خان اسما لتا سلجال سلما شاہ اور رئیس بادشاہ فرمان دلراج عمر گل اور زر سادہ پادا جہانگیر خان تم الرم بلکہ نا امید درم بلکہ نا دا یقین درم چتا صبح دیشو گاندا ضرور آزم اب سلما شاہ تو دے شو دے گٹو نو متاس کا پشاور ریکارڈنگ سینٹر الہوئر مارکیٹ رولا شارجہ زور خان دکان کی ملاوی دا رولا غنو برے کو پاکستان کی رولا بازار دے برے بشار جائے گی حال شکتا شے اسلام علیکم دا سہر بنے بڑو پیزل ستاسو دا پارا دبائی دا دروانے شو دبا ضرور آزے ضرور برازے دا ڈیر میرے نام Oh, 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 oh.